ډیر زیات مننه یو زموږ د قطر چې کم پښتانه دی همیشه د پښتو قدر کړی دی د پښتنو شاعرانو لیکوالانو نن دی دستار په سر کو یو دی سړی چې اوس په دې وایي چې د په زړه سړي ټولنه پہله خو زه دواړه ملکانو ډیر شکریا او لایزاده صاحب د تمغه چې کله ملو شوی نو زه ډیر خوشحاله وم چې کله اناؤنسمنټ وشو موږ به خپل نوم به کته هغه لیست کې خو بیا خوشحالېدم خو نن زما د ژوند یو ډیر اهم ورځ دی چې زه خپل استاد سره ناست یم او استاد زما باره کې چې کوم خبرې وکړې هغې قابل زه نه وم زه دا ګڼم چې دا ایوارډ نه صرف زما دی بلکې د ټولو سپورټس جرنلسټانو دی هغې ټول خلکو دی چې چا ما سره مرسته کول او زما د کامیابو کې دوی خپل رول پلے کړی دی زه چې کله ریډیو پاکستان کې وم کله مې خپل کیریئر شروع کړ ریډیو پاکستان نه نو لایزاده صاحب بلته وو موږ دوی نه به زده کول او نن څنګه چې ما وویله نن هغه ورځ راغله چې ما ایوارډ هم واغسته او خپل استاد سره ناست یم او دا پګړۍ په زما سر دی د ټول کریډیټ تاسو ته ځي او تاسو ته مبارکبادي ورکوم ډیره مننه ډیره مننه